السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأخرني درس كمنجا بسورة الأحزاب كليو بسورة الأحزاب كمنجا 25 نمبر آیت تر رسیدلو. پدی اخرنی آیتونو کی اللہ سبحانه وتعالی دا مسئلہ بیانولا چی پیغمبر تا اختیار ورکڑے شوئے دے چی آگا کم زنانا نمبر مخی کئی او دا کمی ورستو کئی او امتیان دی سینے دی. دوی مده چی که پیغمبری و زنانه او روسته کلی داغی نمبری لیت کلی نه داغی نمبر را مخی کوله امشی. دریمه مسئله پکی داو چی پیغمبر دا پارا دا دی بی بیانو نباد نوری بی بیانی دا ندی حلالی الا دا چی که وینزی ناغیس خبر نده نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پارا دا دی بی بیان نالاو نوری ندی حالالی دا غین بعد اللہ سبحانه وتعالی یو بل عدب بیانی پدی دری پنزوستم نمبر آیت کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا إيمانوا ولو لا تدخلوا بيوت النبي من نوزي كوتو دا پیغمبرتا إلا أن يؤذن لكم إلى طعام مگر چی اجازتو کلیشی تاسو تا یو خوراک تازا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل زینب پا نکاہ کڑا نو پا غیبان دی ولیمو کڑا پا ولیمو کی یو گڑا لال کڑا او دا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا طولو نلوی ولیمو چی گڑی پا کیا لال کڑا پا دیزی که دا فائدہ چی آغا خلکو تا نصیحت کم چی اسراف کئی پا ولیمو کی او منگا دوم را غوائن علال کرو او منگا دوم را میخی علال کرو بیا غارس غزار کی اسرافو کی اندہ اللہ سبحانه وتعالی نیر پکارت در رسول صلی اللہ علیہ وسلم غٹ اولی ما غداد چی او گڑی پکی علال کرو نو مسئلہ در ولیمی با بیان کو بیا با مخی زوز که چی در دور خصوصا تعلق ساتی در احکام و سره دعوت چکلے یو مسلمان ورکی بل مسلمان لا ناغب دو قسمی یو آغا دعوت چی آغا دا ولیمی طرف تی او دویم دعوت چی دا آغا عام خوراک طرف تی دا ولیمی طرف تی چکم دعوت تی دیرت لا واجب دی دیرت لا واجب دی خوب شرط دی چی منکر پکی نئی منکر یعنی ناروا کار پکی نئی که دغا ٹیم کی طاقت ہوئی چی زم اصروف ہے ما یا دیسی یا دغا زم دا کار دے زنیشم درت لے بیس خبر نا کتلال نش
خو چې دته دی وی چې زبر درځما نو بیا پتا باندې تل لازم دی الا د چې پای کې منکر منکر ناروا کاری استاد سوک داود تر کې د روټي ولی می طرف ته پاږي کې ټنګ ټکور ته پته چې دی کې وسندري لګي ته پته چې دی کې ډمان ګړي ته پته چې بدی کې نور ناروا کارونه کیږي نو کته دغه ناروا کار بدلولې شي نو بیا بزی یو سړی ما کې دومره طاقت شتي چې زه ټنګ ټکور هغه بند کم په هغوی باندې او دا ډم ټوب او دا ګډا به بند کم بس بیا صحیح بیا به تلازم شي او چې په دغه دې اوس نه رسي نو بیا به نه ځي بیا به نه ځي که چې هلته ګناه کیږي او الله په قرآن کې ولا تعاونوا على الاثم والعدوان او مرسته به نه کوي د یو بل د ګناه په کارونو کې نو نن ته دغه د پروګرام نه پاتې شوې سبا به زه پاتې شم بل زه بل پاتې شي یو ورځ به دې د ګناه سبا کې د ګناه به پرېږدي خو که موږ ورسره اق شر رابطه ساتو او هغه شان زوره زوره د خواله نو په دې کې هیڅ فرق نه راځي بلکې هغه ښه ډاډه دی چې دا خلک هم په دې ګناهونو باندې مړه خوشحاله دي ځکه خو دوی زموږ د پروګرامونو له راځي نو دا پکې شرط شو چې په هغې کې څه نه وي په هغې کې ناروا کار نه وي بله خبره موږ دا وکړه چې تا ورته ها کړي که تا ورته په هغه ټیم ووایي چې زه نشم درتلی زما کار دی زه مصروف یم نو بیا هیڅ خبره نه ده یا داسې چې دوه لازم کارونه دوه واجب کارونه را جمع شي یو دغه ولیمې ته تله بلبل واجب کاري او هغه بل کار د دې نه په وجوب کې زیات وي نو هغه بل کار به د دې نه څه شي هغه به د دې نه مخکې شي ټولو وروڼو ته او خویندو ته په دې موقع باندې دا نصیحت دی چې خپلې خادیانې خپل پروګرامونه هغه په هغه طریقه کوي په کومه طریقه چې رسول الله سلم کړي دا خوشحالي رسول سلم هم کړې ده ولیمې ده خو په دغه طریقه نه ده کړې کومه طریقه چې نن سبا عامه چلېږي او بای کې سندرې او بای کې ټنګ ټکور او ډمان او پیسې پکې نولي او ناروا کارونه کوي دا ټول حرام دي او د کومې رشتې بنیاد چې په حرام باندې جوړ شي بنیاد به حرام باندې جوړ شي مطلب دی چې په دغه شپه باندې حرام کارونه وشي نو پر روان وخت کې به په دې رشته کې خیر د کم ځینه راشي د الله سبحانه وتعالی یره په کار الله دې ځکه یو ادب خو صحابه کرامو ته چې کله تاسو د پیغمبر کورونو ته ځئ نو اولنۍ خبره خدای چې بغیر اجازت نه به نه ځئ بغیر اجازت نه به د پیغمبر کورونو ته نه ننوځئ هدلته دا ولیمه غټه ولیمه وه ګډې پکې الل کړه نو خلک هم ډېر راغلي الله پکې ادب هم بیان کړو رب العالمین په خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې دومره مهین دی چې د هغه طرف نه خبره کوي چې تاسو د دې پیغمبر کور ته ځئ نو هله به ځئ چې ایؤذن لکم چې کله تاسو ته اجازت درکړی شي د څه شي د خوراک چې رابه شي خوراک له الی طعام خوراک ته غیر ناظرین الی نبی انتظار کون کی د پخیدو داغی دیجی که اللہ سبحانه وتعالی دا ادب بل بیان کو دعوت در کو تعالی در روٹی چرا شا روٹی لی خود دومر وقتی و نزی چی بیاد آغی پا انتظار کی ناسی نا دی سرم پیغمبر تنگی گی دی سرم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تنگی گی نو نیجدی بلار شا بلکہ دا عام ادب دی دی بازو تا چیوی چی دا شپی نحنی می بجی با روٹی خروی ہوزے د دې مزګر د منځنه بستا مجلس کې نشي ډډه لګولې د لګ روټي ته ولا هو ته ګنټي پاتې ته اوس نه راغلې کور ول دې تنکړو هغه دې په تنکړي چې جواز آزاد کار نشي کول ځان دې تنکړې د غشر سره کم ناس دې تنکړې نه لوي کزین وخل زي غیر ناظرین نه دانه چې بل تلل شي د سپه انتظار یې د پخلی په انتظاری ولیکن اذا دعیتم فدخلوا مگر کله چې راو بلل شي نو ورنه نوځي فاذا طعمتم فانتشروا او کله چې خوراک کوي نو خوار شي ولا مستأنسین لحدیث
او مې ساري گئی مینا کون کی د خبرو سره بل ادب. رسول صلی الله علیه وسلم صحابه کرام سره ناس د رسول زنده مجلس ما چاز لوش د عالم د مجلس نسوک نشي پاسه رسول جي الله زبکه ناس و ناس خوشاله هغه مجلس کی. نبی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مجلس نه به د صحابه کرام زړه څنګه شي خالته مسره داری چې دنه ناوی جنین استو سوق زینب رضی الله عنها او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارنه رسول الله خو بیا حیاناک او درون انسان دی نو سوق چا دني شي ویل جزا حدیث پکشتي شتي غنيشته وکي داني پکشتي او شری د خصفا وي سجله زو طبيعتم خرابته نو دي سي بكشتي الله هر قسم مخلوق ده الله بده ازمه كشتي كده خدا ده چه گرانه ده بلکه چه کلی و سره درونی و مسلمان و مومن نو مده که خدا خلی نده تکه و تا گران ده چه تچه تسوه چیزا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس بیٹک که ناسته و زره کم زیگی ده زره کور که ده ناوی سره ده او زړه کې چې دنه ورشه دوی ډډې لګولې چې ګپ ولګوزه الله ولا مستأنسین لحدیث مکنی خبرو ته ولی ان ذلکم کان یؤذی النبی یقینا دا کار تکلیف ورکی پیغمبر دا فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ نُحَيَا بَكَيْسْتَا سُنَا وَاللَّهُ لَا يَسْتَحْيِي مِنَ الْحَقُ أَوَلَّا حَيَانَ كَيْدَ حَقْدِ بَيَانَ وَلُونَا الله خبره كي پیغمبر نشوه كواله خو تنگیدو الله ندیس مکوه دا عام دب ومیزده كي دا یونی ملمرائشی کنا او بس یو بیزوان زوی پروت تا بس سرک تاوراتاو که اشارتن ده تووی چی لکا زمان یا کار ده یا زستره ما یا ستا نه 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 آغاوی چیز بلتا پروت اکثر بگی دیسم شویدی چی اکوربه بی مجبورشی چی پی او بل کسمانی تیلیپونو کی او آغا تیلیپونو چد کی او سی چلی او ایتر اوز بارتا دیسه او دا یو طریقه جوڑه که جوست چیلی دی غم نخلاشو خو آغا قسم غلالی چی زبا زبا پروتی با او خیار سن آغلی چی آغا حالاتو تا گوری دا دی کم سن خوالی چی زر آغلی ما دا دا مصروفیت سی دی اوز گورا تا دا عام سنی سر ملاقات که او تا دا علاقه دا نازم و دا مشر سر ملاقات که دا یوشن دی نه دی یوشن بیتا دا علم سر ملاقات که چه اغا مصروف دا دا امت پا خزمت که پا دین خوراولو که او دا یو عام خپل ملگری سر ملاقات که دا یوشن دی تا با گوری چه دای سره دا دی سره کار سره او دا دی سره کار سره ناغین او بیتا نتیجه رو بسی چه زمان دا ناس تلتا دیر خدا او کنن لگ وقت دلتا ناس تا خدا وَإِذَا سَأَلْتُمُونَ مَتَاعًا أَوْ كَلَچِ غَارِ تَسُودَ دُوِينَ سَسَامًا ده چهانا؟ ده رسول سم ده بيبيانونا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابًا نُغْوَارِ ده دُوِينَ أَخْوَادَ پَرْدِينَ پا منسكي ده سي؟ فمنسكي دي پردي ذالكم أطهر لقلوبكم دا طريقة خفا كون كدا دزرنو استاسو وقلوبين او دزرنو داوي دي خبري تا غوك كولاو كيزا ما دي خبري تا چي يو تربتا دا پیغمبر ببياني دي بدزمك پا دي مخباني پاك زنانا نو بل طرف تا صحابه کرام دی دا پیغمبران نباد غور انسانان اللہوی پا منز کی دی سی پرده دی ولی اللہ وی زرون بم پاکی دا دی سر زرون پاکی او دی بازو تا چووه چی دی عربو که دا عدد خده چی شرعی پرده پاکی ملوی دا دی زرون اسخا دی سی دی دا پختانو زرونوی ماشاءاللہ سم
پلقیگی وی راشی چی بیر تاگه جاخی مو خیمه بلکل دا ما اوریدل دا یو مولا نه دی عام ٹی والا دی سردم ہونتا کی دی اول تا خوار سردی اب زمان با ملکونو کی خویو آواز بولا که وقت آمیر لیاقت تی پیچنم پیچنم دا گا مولا نه دی اڈم دی اگا دا گا ٹی منچل جی انکر و توی کسو انکر دی که نا دا گا انکر شیر دا گا شبالا دا اغس مولاتوب سر سکار نو دغه پروگرام دغه خبر ما دغه اوریدلی بخپله وی چی د پیغمبر د محبت لوپټه او یا پټه دی پغاړه کې نو د پټو پټو ته ضرورت نشته وی نو چې دې سي خلق پټیویانو باندې راشي په دغه راشي نو قوم به څه پړده وکي الله صحابه کرامو ته وی پړده دی ګوره ادی سر بزرگ نه پاکش اوس د پیغمبر د بیبیانو د دې د خبر ته بخکلی موقع را یاد کړه د پیغمبر د بیبیانو چې دولې پزړه کې یا په مری کې پټ د ایمان نه و وکنه د شی و چې په نمونو و او الله هو ته بیا هم پرده کوي د پردې نه مسلم را روانه انشاء الله اوس لک سات باندې بیان او تفصیل نو دا باس خلک وي وي د عرب وزونه دا گنددی نه دا د زړونو د ګندوالي خبره نه ده دا د زړونو د پاکوالي خبره ده ذلکم اطهر لقلوبکم وقلوبهن دا د زړونو د پاکوالي خبره دا کوم خلک چې زموږ زړونه پاک دي او د پښتنو زړونه پاک دي او پردې ته ضرورت نشتی راشم د دغه پاکو زړونو والا جاخی درته وښیمه شوي دي څه جاخی که نه دي شوي دنیا شوي هم په دې کې چې د زړونه پاک نو د پردې کولو مطلب دا نه دی چې زړونه څه دي زړونه څخه دي بیا والعیاذ بالله په صحابه کرامو هم دا فتوا لګوي چې د هغوی زړونه څخه وو د هغوی د بیبیانو زړونه څخه وو ځکه هغوی پردې کول نه شریعت موږ ته د پردې احکام بیان کړي دي اوامر یې بیان کړي دا به نافذې په خپل کور کې د دې سره کار نیسي چې زړه څخه دی که پاک دی وی زما زړه پاک دی زړه پاک ته یودن نه کور ته راځه داسې خبره شوه او بله دا چې موږ به د سړی څنګه معلومه وو چې د ده زړه پاک دی که زړه یې څخه دی کم ځای کو وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله او نه دي جایز تاسو لره چې تکلیف ورکوئ پیغمبر ته ولا أن تنكحوا أزواجا أو نداش نكاو كي تاسو دبيبيانو دا غسرا من بعده أبدا ورستو دا غنا هيتشري هيتشري مدا نري جايز ولي نري جايز زكي تشا غميان دي دا مؤمنان ودا موصل نكانكي إن ذلكم كان عند الله عظيما يقينا ذكر ديد الله بنزلوي إن تبدو شيئا أو تخفو كشريخ كارك ويتاسو سشيئي بطوي فإن الله كان بكل شيء عليما نو یقینا الله پر شی باندې پوه دی اوس دا خو پابندي ولګېده کور ته په راتلو باندې پابندي ولګېده اوس د هغې نه استثنا بیانوي چې دا راتلونکي خلک کور ته راننوتی شي لا جناح علین نشتی ګناه په دوی باندې فی آبائهم په پلارانو د دوی ولا أبنائهن أو نبز زامنو ددوي ولا إخوانهن أو نبورنو ددوي ولا أبناء إخوانهن أو نبوريرنو ددوي ولا أبناء أخواتهن أو نبخورين ددوي ولا نسائهن أو نبخزو ددوي
ولا ما ملكت أيمانون أو نباغيك مالكان دي خيلا سنا ددوي ددي تفصيل من سورة الشعر كم سورة كي سورة النور كي فرون ملد اللرين كالرين واتقين الله أويري قيد اللانا إن الله بكل إن الله كان على كل شيء شهيدا يقينا لا بارش باندي قوادي رسول صلى الله عليه وسلم دغ رسمونا ورواجونا طول ردكر او د زینب سره نکاح وکړه او پای کې رسول سم ته ډیر تکلیف ملاو شو خلکو قسمه قسم خبرې وکړې دا هر څه برداشت شو الله خپل پیغمبر له ډالۍ ورکړه ان الله وملائکته یقینا الله ملائک داغ یصلون علی النبی درود وی په پیغمبر بانی اللہ نے طرف نہ درود منگل کے ساتھ مخی ہوئی جسا مطلب دے صرف رحمت اللہ یادی پاسمانوں کی او دا ملائک اور طرف نہ بخانہ غخت ہے یصلون علی النبی دا ڈالی دا اللہ طرف نہ یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو صلوا عليه وسلموا تسليما درود وای باغ باندی او سلام وای بسلام ویلو سرا درود وی ډیر وای پر رسول صلی الله علیه وسلم امام بخاری رحم الله د کعب بن عجر رضی الله روایت وروړي صحابه کرام د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کوي یا رسول الله منگ تا خدا پتر جی بتا بانی سلام چول دا سنگ دی خدا درود دا بسنگ و رسول سم توخ اللہم صلی علی محمد الی آخر درود ابراہیمی دا کم چی منگو دا ٹھول نغور درود تی بے بدی کی نوری سیغی مرا غری او صحیح خبر دا کسرے دی که بلا سیغا و بلا طریقہ استعمال کم جائز دا خوچی شرکی الفاظ پکی شرکی الفاظ پکی نئی دا درود دا مسئلہ با مختصر بیان کو اگر کدام تفصیلی خبر ہے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود ویل دا دیر غٹ فضیلت را گرے او دا لازم دی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تذکروشی پا غبانی درود دی ویلش رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کوئی البخیل من ذکرتو عندہو بخیل آگا دی چی زمان تذکرہ دا غب مخیوشی و پا ما درود ونوی او دوی مدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پا منبر باندی خطو آمین وی صحابہ کرام وی رسولت آمین وی آو وی جبریل وی چا اللہ دی حلاک کیا غسڑا و حلاکت تی دا غسڑی دا پارا جستا تذکرہ دا آغا پا مخ کیوشی و آغا پتا بانی درود نوی دا خیری دا جبریل لی او آمین پی چاوی لی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیام درود نوی یہ بازو دا زنونہ دیر سخی پا دیکی زمانگ دا پختانا دیر شاعتا دی جرشتے ہوئے پا درود ویلو کی تب سل پیری دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نموئے او دا دا خلینا با یو پیرم درود نخیجی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی خسریب دا فتوہ دا خبرو مشینان دی دا باز پکی فتوہ تا نیغ ناستی خبرو تا پا علماء پسی نیغ ناستی او پا خبرو تا دا مسئلہ ندا معلومه چی دا پیغمبر تذکی روشی نو انسان درود وی اگده درود نیشی ولی علیه الصلاة والسلام وی علیه السلام وی یعنی سبرخ خوبا که واقع لکن حدیث کی در ازی انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے امام احمد بن حنبل رحم اللہ روالی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من صلى علي صلاة واحدة چاچی پا ما باندی یو پر درودوی صلى الله عليه عشر صلوات وحط عنه عشر خطیئات
الله به پی لس رحمتون را ووری او لس گناون بتی اللہ کم کی پی یو پیرویلو سر پی یو پیرویلو سر لس گناون بسی شی ماب شی او سو رحمتون لس رحمتون با اللہ را ووری ناشنا روایت تے امام ترمیزی رحم اللہ را ولی دے امام احمد بن حنبل رحم اللہ امام ابن ابی شیب رحم اللہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ راغب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ انی اکثر الصلاة علیک پتا بند ویزد درود دیر زیادتو اما یا رسول اللہ فکم اجعل لک من صلاتی ندری درود سمر برخستا دا پارکاما رسول سمتی ما شیعت اگر استاق پل مرزید شریعت صدیقی صحت خود دے خود چی دمرا حساب لازم درود وی استاق پل مرزید وی الربع یا رسول اللہ صلو رمی حساب کم رسول سمتی ما شیعتا فا ان زدت فهو خیر لک دا استاق پل مرزید او کدیرینو خیر با خیر با دیر شی وی یا رسول اللہ النصف نیم با دعا غوالما او نیم بسکو ما نیم با درود وی ما رسول سموتی ما شیعتا استاق پل مرزید فَإِنْ زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ كَدِيرَ دِكْرَيُ خَيْر بَدِيرِشِ وَيَا رَسُولُ اللَّهِ أَثُّلُثَيْنِ دوئی سید دریو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مَا شِئِتَ وَسْتَخْ پَلَ مَرْزِنَا فَإِنْ زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ وَكَدِيرَ كَدِيرَ خَيْر بَدِيرِكِ اگو يَا رَسُولُ اللَّهِ أَجْعَلُ درود میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواہ بیا خو ایدن بیا خو چکل دا چل دی کونو ایدن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک بیا خو بدل اللہ طول غمون ختم کی گناونا بدل طولو بخی دی فضیلت تسازو خیال لے بیا ممسا ختم شی گناونا اسا غمونا اون دقا دو مسئلہ دو مشکل دی منت غمون دی اسے دی گناہون دی دقا ہر انسان دقا مسئلہ دا یا غمون دی یا گناہون دی دا ختم دو او دا غین دا خلاص دو لارا اگر دادا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی درود دیر وائے علماء پا دی بندی کتابون لکلی کتابون غٹ غٹ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دویلو فوائد او فضائل بعض علماء سدسلو دا پاسا فوائد ذکر کردی زرد صرف یو شل ذکر کوما یا سد پاسا شل چیز منگ دا جذبہ خدی رش اولنی فائدہ پا درودو کیا غدا دا چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خبر باند عمل کولی دا بگی تون لگتا فائدہ دا دویما فائدہ غدا دا چی دا ملائکو پشان کار کولی ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی ملائک درود وی تام درود وی نو کار دیو کو دا چا پشان کار دیو کو دا ملائکو پشان درین فضیلت و فائدہ کار دیو کو دا اللہ دا کار پشان ان اللہ و ملائکتہو یصلون علی النبی سلو رم فائدہ لس رحمتون با دا بانی رووری پا یو پیر سر لس رحمتونا پینزم فائدہ لس درجی با دی اللہ اوچتی کی لس رحمتونا رو ریدو او سو درجی اوچتی شوی لس او شپگم فائدہ لس نیکیانی بدل اللہ ولی کی او وما فائدہ لس گناونا بدن اللہ کم کی دا کم چی ما لس لسوی دا یو کس بوی گره نا یو کس بوی ما تو خبروی چاو زوی ما لس رحمتونا لس درجی سا اچھا تیگی لس نیکی آنی او لس گناونا لس گناونا بکمش خا اتما دعا قبلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با جمعات کی ناسو یو کس راگے دعای شروع کرلے لسونے اوچت کرو داری کی دعای شروع کرلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم داستاسو دیرور چیڑے رتا دیو کروے بیو دا طریقہ خواہوی درود پکیو آئے درود سر دعا گانی قبلی
اگر کس خ صحیح دعا وغوښت خو رسول صلی الله علیه وسلم سوی د سچې لکو تادی وکړه چې ګوره زموږ په باره کې به سوی د مانځ نه باندې چې دو سیکنډ لاس بر ونیسي به مخ لره واچي رس پیړي چې دوی د دعاګانې به قبلي او که نه تاسو خو ما ووي که نه د بوزه کې مې دا خبره کړې وه زه د جومات نه ووتم نو یو کس وختي د جومات نه ووتو هغه اخوا دکان دی نږدې دغه دکان مکان او دغه نه دومره به دلته ملګري به نږدې ملګري به وپېژني نو دکان یې راوړ هغه دکان یې کوله نو زه چې څنګه ووتم زه وختي ووتم زما کار و زر ووتم چې زه ووتم نو دې کوڅه کې ولاړې لاسونه اوچت کړي هغه دعایې کوم چې کوم وخته هغې په دې کوڅه کې ووخته بیا د مخ له چې دی هغه لاسونه راواچول راواچول ما اوس د کومه دعا ووخته د ګوره څه وي څه وي خو دا بس یو عادت جوړ شوی دی خیال هم دی لکه چې د مانځه نه پاسي چې دا سړي نه کړی که نه دا ږیره داسې داسې نه کړي نو ده باندې وخت نه پاس کېږي او یا هغه نور پکې راوتي بیا به داسې کته خپې لاس راکاږي داسې دم نشتي وایي ما دم اچوه په ځان باندې اذکار د ځان له مستقل عبادت دی او دم اچول ځان له څه دی تاسو ته دم اچول مستقل عبادت دی اذکار مستقل عبادت دی او دم اچول مستقل عبادت دی نو دا کم ملګري چې هر ذکر د دم په نیت وي نو دوی غلطه کوي هر ذکر به هم د دم په نیت نه وي کله نه کله چې ته داسې وشوه ودي وي ذکر او بیا دې چوف کړو سید د رسول صلی الله علیه وسلم چې هغه به د هر مانځه نه بعد به چوف او بیا به د لاسونو اجرا کوو کته یې بوج او په ترخونو کې او دای کې څه ناشنا ناشنا چلونه به کوي دا خلک کوم د رښتیا خبره به کوو حقیقت به وایو ډېر خلک کوم د دینداري په دې کوي چې الله مې د دې دین د لاسه ساتي بس یعنی صحیح ده داسې ناروا نه ده خو لکه غټ مقصد د انسان څه پکار دی چې زه دینداري په څه کوم چې الله زما نه څه شي الله راضي شي دی اوس د اذکارې په دې ووي چې په ځان به چوف کړم نو چې د بد نظر نه مې الله وساتي څه به دې دپاره یې د اذکار وي او که دا چوف مفتي به بند کړو که نه نو بیا دلته اذکار هم نه وایي نو دا طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ده ثابته نه د صحابه کرامو نه چې هغوی به د هر مانځه نه بعد اذکار وي او د اذکارو نه بعد بیا څه کول بیا به چوف کوو ذکر سره دا مسله مخې ته راغله یو دا مسله ذکر سره دا بعض کسان او یا به په لاس راکړه په سترګو کې به دا ګوتې دا کې بیا به ښکل کړي دا طریقه هم نشتی دا طریقه دا نشتی ابل زیو عالم په دې باندې خبره کوله وی دا بعض وایي چې دا محبت دی د چا سره د رسول صلی الله علیه وسلم سره د رسول صلی الله علیه وسلم د نوم تذکره وشوه نو داسې چې وکړو څه ښکل کړو خپله ګوته یې ښکل کړه نه یو عالم پرې رد وکړو ډېر ناشنا رد یې پرې وکړو وایي زه حیران یم دې محبت ولې حیران یې وایي نوم د پیغمبر یاد شو او ښکل دسه کړه خپله ګوته په خپلو شونډو او دا محبت شو د چا سره پیغمبر سره نو ده څه ناشنا خبره نه خپله ګوته ښکل کړه محبت ته د چا سره د رسول صلی الله علیه وسلم سره دا څه ناشنا شارټ کټ لري راوتی دي خپل ګوته ښکل او محبت ته پیغمبر سره دي نو دا طریقه دا په شریعت کې نشته دا ګوته ښکل ول کسړی اسیم دا بس کسان چې کله د سترګو اومګي نو بیا دا ګوته خکول کې دی حکمت چاته معلوم دی ماته نه دی معلوم سترګې د الله نه بیا خچ غور دی ونی شي دم د ځان نه جوړ کلی بل څه حکمت دی کې خدا سترګه او پیو مګي او چې وسترګه دې نه راکو دي به کار نه کوي دا ډيري خبرې دي سری زوم په دې معاشره کې چې هغه به سند دي پالتو خبرې دغه نه ځان ساتل په کار دي
نو پای کی بس دا بدعی اذکار یا پا بدعی طریقو سرا اذکار درشان اذکار کول پا دغا طریقه بانی دا اللہ هو اللہ هو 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 دا نشتی زنگ پا شرط کی دا نشتی و دا گڑا مڈا نشتی گڑا مڈی داری دیکن نا دا دا سی نوی نوی بگیرہ ہوتی دی بس او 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 الٹے زوڑن کلی الٹے دغا دا زوان زوی دا جی زوڑن دیی زکر جی دی خلکو دا جی حق بینے نہیں قبلے ہم پدق مولای خوخت دے چیز وڑن دے گی من چی حق بیان کو داریک روانی فتوی و لگی دا وابی دے و دا پلانی ملک دے و دا غیر مقلد دے و دا دیسی دے و دا دیسی دے و دا دیسی او دا دوی اگر زوڑن دے ابی آتم خوشحال دے وی دم زمان دے پارا عزت تے چیزے سکرم زی زوڑن کرم ہوئے نو دا گڑا مڑا اللہو من اللہو او دا بدعی اذکار دا زمان بشرت کے الحمدللہ دا نشتی دا سمر جتا سوئی نہیں کہ دا رقی گرہ رقی جدا اللہو اللہو کہ دا نشتی زمان بشرت کی برہ دا صوفیہ و دا تصوف دین دے دا تصوف زان لدین دے تصوف دا کم تصوف چنن سبا چلی گی دا دی دا اسلام سرے اس کار نشتی گرہ اسلام سرے اس کار نشتی الحمدللہ زمان بشرت کی اذکار شتی خواہ اذکار پا سکینت و پا وقار سرے دی او ہر سڑے بے زان لکی او خب خوشو سر بے کئی ناغی سر دی جاڑی ناغی سر دی سوچ کئی ناغی سر دی فکر کئی خدا گڑا او بید اللہ پا کورنو کی دن او بید ٹوپو نا وحل او دا پزان بانی پیریان را وستا دا زون پا شرط کی دا نشتی دغشان دغا اگر دانو باندی ذکر کول خیال دیکن پا دانو بانی ختم کئی دا دا کجورو پاڑو کئی کپا ہر سی کئی بل سی کئی دا نشتی صحیح خبر دا چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا ندے ثابت او چی اکار دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا ثابت نا لاغی کول ندی پکار دا دی سر او بلا مسئلہ با ذکر کو آغا پا تسپو باندی ذکر کول سنگ دی یا پا آغا مشین باندی ننس با آغا مشینان را ہوتی دی او بٹن وی ایسر نمبر ہو دی دا خبر ہے دا ساتی چی خیر طول خیر دا چا پلار کرے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پلار کرے وخیر الہدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود وائی کنو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہی درود سر مجالس خیست کی والحمدللہ دا زمانگا مجالسی چی دیکھ با درود دیر ہو رہے نور کدھا نور آگی تورا لے بھائی کہ رحمت اللہ علیہ دیر ہوئے لکی حالتا سوئے لکی رحمت اللہ علیہ او دلتا بتاوری بمخا صلی اللہ علیہ وسلم ذکر چی دلتا خبر اٹھولا یادا اللہ دا یادا یادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داو یادا صحابہ کرام ما خبر سر آغستے ہو دا تسبو چی لار اٹھولا واللارو کی غور لار آغا لار دا چا دا زمین دا خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا تسبیح نری استعمال کری صحابہ کرامو نری استعمال کری او حدیث کی دارے چی کانا یعقل التسبیح بی یمینی یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا خیل اسمانی را ذکر کرو پا دی گوتو باندی پا دی گوتو پا دی بندونو پا دی بے ذکر کرو نو جواب دا مسئلی دا شو چی تسبیح استعمال اول ندی روا پا عام حالاتو کی الا دا غسلی دا پارا چی سپنگیری یای ذہن کمزوری او پا غی کی اغا حساب کتاب دا پا ذہن کی نکینی نو بیائی بے استعمال اولیش وہ حساب نکینی زمان پر ذہن کی خواہ الحمدللہ خکینی خواہ اس مشکل لاتا نیشتی خواہ پر حساب رہتا معلوم بلدہ چرا گوتی با گوائی کئی دا قیامت پورز نتا دا گوتی محروم کری کر جلی تسبیح استعمال کری یو اہم نقطہ رہتا بیان کما اہم و اہم اگر دا چرا تسبیح دلہ سا پا انسان کی ریاکاری رہ زی نن سبا جدہ سیدی سے زن نیسی مولا گوٹا ہوتا کی جوڑ کی ہو یا دیسی امیر سی بھی یو گشوہ لگئی نبیو سے دیسی وڑی ہوتا کی تسبیح تا سر بخبریم کئی باغی بہم کڑسا جوڑا کی دی کڑسا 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 لیکن تو ہما سر خبری کئی جب دیزی کی دیس سوئی گو رہے کی دیشی را ٹکی شماری چی دو ما ٹکی مینن ہوئی نبیا بل نقصان داو شو ریاکاری خوب کرالا دی تسبو درس دی ریاکاری کئی دویم نقصان داو شو چی دا عوامو پا ذہن کی دا خبر کین استا چی دا چاپ اللہ اس کی تسبیح نو دا سڑے سڑے
د دیندار دی او چې د چا په لاس کې تسبیح نه وي دا نیکمل نه دی. څومره غټ نقصان وشو، معمولي نقصان وشو که لږ که ډېر وشو؟ ډېر نقصان وشو. یو شی عبادت نه دی، د هغې نه شعار د عبادت جوړ شو. اوس تسبیح ته پنځه وخته لمونځ کې، تاجد کې، هر قسمه عبادت کې، خو تسبیح د سره نشته. زموږ په معاشره کې تا دینداره نه وای، خو که ته یو لمونځ هم نه کوې. اکثر دی چې دا منافق ټیپ سړی هم تسبیح ګرځوي، بدري کې نه ویدري د خلکو د دوکه کولو لپاره سپینه ټوپۍ به په سر کړي، سبحان الله سبحان الله، دا غټې تسبیح به وسره. په دې تسبیح دی خلک دوکه کوي، خو چې دا خلک یې ویني خلک څه وایي؟ دا سره نه نه وایي، هغه دوکه ورکولی شي. سلور میټر خو داسې تسبیح، دومره غټې تسبیح چې د سړي سړیا به دوکه ورکي وایي. نو داسې په کې مشتي چې دا تسبیح استعمالوي د دوکې ورکولو لپاره. نو جواب د مسلې څه شو؟ چې تسبیح استعمالول نه دی روا، الا دا چې یو سړی عمر یې ډېر دی یا بیمار دی، ذهن یې کمزوری دی، او دوی چې زمانه حساب کتاب خطا کیږي او زه ډېر اذکار کوم، نو بیا هېڅ خبره نه ده کولی شي. والله اعلم. سبحان الله سبحان الله. دا ښکلې نقطه زموږ د مشر ذکر کړه، والله دې په علم کې برکت واچي سره د ټولو. اول خو دلته چې کومه مسله دې ورور ذکر کړه، هغه دا چې اذکار د یو لک پیری دو لک پیری دشتی کې نشتی. زمونږ هغه دې ته څه وایي؟ وظیفه. څه شی وظیفه؟ وظیفه نه راکړې مولوي صاحب، راشي زما خواله ډېر. هلته خو عادت کړي دي په وظیفو باندې، که دلته چې راشي زما خواله وظیفه غواړي. نو زه ورته وایم د تاجدو په ټیم کې لاس اوچت کړه، الله ته وژاړه. نن نوې وظیفه د دین غټه وظیفه چاته معلومه ده؟ چې د تاجدو په ټیم کې الله د دنیا اسمان ته راکو شوی دی، ته ورشه وجاړه الله ته، ویا الله ته وایي چې څوک څه غواړي زه ولور کوم، زه دنه دا غواړم رای کماله. دی وینه جی وظیفه وایم وظیفه، هغه هلته هغو راړولي دي په وظیفو باندې. کنه زمانه دا سوال دومره ډیر کیږي، دومره ډیر. زه تاسو څه وایم؟ اوس که زه وایم تاسو به چې د مبالغه وکړه، چې همیشه چې سوال کیږي غالبا دی زما بچی نه کیږي وظیفه، زه غریب یم وظیفه، زه بیمار یم وظیفه، زما دا کار نه کیږي وظیفه، زما در په دې وظیفو باندې عادت کړي. او دا وظیفې چې ورکې کنه یو سو روپۍ جیب ته اچي، خغټ کاروبار هم دی په دې خغټ دغه روانېږي. لکه څنګه چې هلته خلکو سټارټ کړی دی کاروبار، وظیفې ورکوه او خېټه ساته په وظیفو باندې. نه دا قانون یاد ساتئ، قانون په شریعت کې ذکر چې کوم محدود راغلی دی د سلو نه زیات نه دی راغلی. زما دا خبره ګورې لږ په کولا او دماغ واورې. ښه، محدود چې راغلی دی زیات نه زیات څه دی؟ سل. او غیر محدود څومره دی؟ چې څومره کې، چې څومره کې. اوس یو سړی راغی مولوي صاحب وله وظیفه ورکړې ده چې ته به یو لاک پیری سبحان الله وې. زما دا خبره واورېده، وی وګوره ستاسو نه خو هغه مولوي صاحب ښه دی. ولې ښه دی؟ وی ته ووایي چې زیات نه زیات محدود سل او هغه څه ویلي دي یو لاک دی، کم یو غوره دی؟ زه غوره یم که هغه دا خو یو وجه شو چې د پیغمبر طریقه بل لا محدود دي. هغه ورته یو لاک خو موږ ورته یو که طاقت تي دوه لاکه ووایه، که طاقت تي څه ووایه؟ دو لاکه ووایه، درې ووایه، څلور. چې څومره ویلی شي نو ډېر خدا شو. نو دا یو عام قانون یاد ساتئ ګورئ، ښه، چې محدود عدد د اذکارو د څو نه زیات نه دی راغلی؟ د سلو نه زیات. چې کوم ځای کې دیم حدیث ورېدو حدیث، او پای کې دا و چې چا دوه سوه پیری دا ووې، چا درې سوه پیری دا ووې، پوه شي چې دا حدیث کورنۍ حدیث دی. څه دی؟ کورنۍ، یعنی کور کې جوړ شوی. دا لږ قانون یاد ساتئ ګورئ. خ زیات څومره ووایم مولوي صاحب؟ چې څومره یې ویلی شي ووایه. زر پیری ووایه، دوه ووایه، درې ووایه، پنځه زره پیری ووایه.
نو بیا دې مشر خبره کوم چې دوی وکړه ډیره خسته خبره چې دې تثبوت ضرورت هم په دې راغې چې دې سي وظیفې ملاویږي وي زر پیری به دوې دوه زره پیری به دوې یو لک پیری به دوې نو هغې له بیا څه ضرورت دی تثبوت. او شکر دی چې لا دوله کاپي شي. هلته دې حرم کې ملیدلي هغه غټې غټې اوږدې پوره دي چې په دیوال باندې یو تسمه پرته داسې دغه ول برابر دي دغه اسکار ول ځکه چې یو لک پیری دو لک پیری او دا بوډیګانې بېخه مصروفه کړي دا ښځې هغه خاوندان ښه خوشحاله دي چې دا ښځې ورسره جبه ډېره وي. هغوی وایي چې زموږ د ښځو له چېرته مولوي صاحب دغه وظیفه ورکړې نه په ذکر کې وایي چېرته یوه ښځه تللې وه په یو کس پسې چې هغه به د تعویزونه جوړول وی تعویز را لولی کوي خاوند چې دی نه خاوند مې وایي او ټکۍ او کنځي مې نو داسې تعویز را لولی کوي چې نه مې وایي نه مې ټکۍ او نه مې کنځي او ته صحیح تعویز را لولی کو او وایي دا چې کله ستا خاوند راځي نو ته به څه به کوې سره خوله کې به یې نیسي بیا یو هفته بعد چې راغلی هغه ته حالات څنګه دی وي داسې کافر تعویز دی لیکلی دی وایي چې د اوسه پورې نه هغه ما ته څه غږ کړی نه وایم نه ټکولی کمال شتي هغه کمال به تعویز کې نه دا جبه دې لکه کنټرول کوي هر څه برابر دي اجې تا وایي خو ستا د خولې د لاسه دې وایي که نه ستا د جبې د لاسه دې وایي ته به بیا ادبي کې نو اکثر کوم خیال کړی په دې کور کې دا بوډیګانې او د زنانه په دې اسکارو کې لګیږي او لس پیری قرآن ختم کو سلور پیری ختم کو د کلمې ختم پکې د سورت یاسین ختمونه انسان ته حیران شي چې دا د ختمونو ماشینان دي په ورځ کې دوی مسلور ختم وکړو او په میاشت کې سړی پوره ختم نشي کولی نو هغه ټول لنډه خبره او حاصله دا ده چې دا ټول بدعات او خرافات دي خزعبلات دي دا په دین کې نشتي. او چې څومره کوي چې څومره کوي خو عدد نه دی خولی الله سبحانه وتعالی دې مونږ په خپل دین باندې پوه کړي. خو مونږ سویم څو فائدې ذکر کړې اته مونږ چې دعا وسره قبلي نه هم فائده په درود کې دا ده چې کم سړی په رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وای نو د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی. لسمه فائده په کې دا ده ګناهونه وسره بخلې کیږي. یو سړی وایي چې لږ سات مخکې ما د ګناهونو بخلو بس ونه کړو پکې خو څه وویلو لس ګناهونه لس هغه جدا حدیث دی او ګناهونه ټول بخله کیږي دا جدا حدیث دی. یو لسمه فایده دا دی چې الله بدله غمونه سوچونه فکرونه بدله الله ټول ختم کړي. دولسمه فایده دا ده په رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل الله به ثواب د صدقې ورکوي لکه تاجی پیسې د الله په لار کې ولګول. دیارلسمه فایده کم سړی چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وای د قیامت په ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم ته په هغه اندازه کې نږدې څومره چې درود وای دومره به ته رسول ته نږدې دومره به لري. څوارلسمه فایده چې کم حاجت ته ستا الله به دله پوره کوي. پیلسمه فایده د زنکدن په وخت کې به ته زیره کیږي د جنت. شپاړسمه فایده حدیث کې درځي چې کله یو سړی رسول صلی الله علیه وسلم درود وایي جواب یې څوک ورکوي رسول صلی الله علیه وسلم ذکر الله خیر ده تاسو نه عادل تکړه جواب راک رسول صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي څنګه ملائک دا درود ویسی په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې هغه جواب ورکي نو ګور استادې درود جواب ته لسوک درکې رسول الله صلی الله علیه وسلم درکې ولسم فائدہ بګی دا چې کم سره درود پر رسول صلی الله علیه وسلم ډیر وای نو د ذاکره او دماغ دی تیزی دې سره باندې هېر ډیر نه راځي. اتلسم غریبی او سر ختمیږي. نو لسم هدایت الله دې انسان له ورکې. شلمه فائدہ په پولی سیرات باندې به خپې مضبوطی. یوشتمه فائدہ
الله وی کنه چې ما ډیر یادوي نو د پیغمبر باندې درود ذکر د الله دی کنه دی ذکر د الله نو د ذکر د الله د پر چې کوم عام فضایل یې غټول دی د پاره دی د اسلام او د اخرنی ذکر کوي وخت بران به ډیر ولګي دا د پیغمبر یو حق دی چې تا ادا کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موږ باندې حقونه دي کنه یو حق دا دی چې تا ادا کو د بس فوائد دي د درود او دینه باندې کوم څوک نه وینا دا به دغه خپل بدبختی ان الذين يؤذون الله يقينا كسان چې ضرر ورکي الله ته ورسوله او رسول الله ته لعنهم الله في الدنيا والاخره الله لعنت کړی دی په دوی باندې په دنیا او آخرت کې واعد لهم عذابا مهینا او تیار کړی دی هغوی لر عذاب سپکوونکی الله ته ضرر ورکول څنګه دي د الله حکم نه منل او د الله بې ادبي کول او شرک کول دا ټول په دې کې دننه راځي درشان د پیغمبر احکام نه منل د پیغمبر په کور والا پسې خبرې کول د پیغمبر په عزت کې ګوتې وهل دا ټول په کې دننه راځي والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات او کسان چې ضرر ورکوي مؤمنانو سړو او مؤمنو ښځو ته بغیر ما اکتسبو بغیر داغه جرم نه چې کړی یوی فقد احتملوا بهتانا واثما مبینا نو یقینا پورته کو دوی بزن باندې بهتان او گناه کار بهتان دې چې جنکاری کړی نه دی نو دیزی که من را لی چه عام مؤمن و مؤمن بنتنگی او حدیث که در ازی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان آغا دی چه دا غد اللاسنا و دا جبینا بل مسلمان پا امن و پا حفاظت کی نبتنگی مؤمنان سڑی و خزی بغیر مکتسبو پا یو دیزی کار چه او غریبانانو کڑا امن لی پا دی که نصیحت طولو آغا رونو ته چې هغوی دا ټیلیفونونه کوي د یو نمبر نه د بل نمبر نه خلکو تنګولو دپاره یاد ساته ګوره الله وایي چې فقد احتملوا بهتانا واثما مبینا په ځان یې بار کړه غټه ګناه الله ورته غټه ګناه ووایي ښکاره ګناه او یو بهتان یې په ځان بار کړه قیامت پورز به حساب ورکوي مسلمانان به نه تنګي دا نن سبا اکثر دا ملګري چې مذاقونو ته کې ویډیو کوي لیدلی به کنه هغې ته څه وایي دا چې تنګۍ یو پرینک ورته وایي ښه پرینک هغه به داسې چې تا سره به دغه کوي یو پارټ به د سره وکړي بیا په آخره کوي ما مزاق کو وایي ما څه کو مزاق عام دي دا خو تاسو بلیدلې ډېر شی د الله نه یره په کار ده دا نه دي جایز ته د الله بنده تنګې الله ګوره په دې خپلو بندگانو ډېر مئین دی ګوره نه غواړي چې زما دا بندگان څوک یې تنګ کړي نو موږ اسې هم ګناهګار یو او چې بیا له دې نورو مؤمنانو سړو او د ښځو د ګناهونه او د بهتانونه دا هم په اوږو باندې بار کړو او ویسو د الله مخې ته نو الله له به څه جواب ورکړو الله یې دې موږ ساتي یا ایها النبی ای پیغمبره قل لأزواجك ويبيبيان وخفلتا وبناتك وخفلوا لنتا ونساء المؤمنين أو بيبيان دمؤمنانتا يدنين علينا من جلابيبين چیزوڑن کی پزانونو دا پاسا دلویو پڑونو خپلونا دا لوی لوی پڑونی دی پزان بانی روا چی حکم اول چاہتو شو پا دی آیت کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو تا دا غیر بعد حکم چاہتو شو
د رسول صلی الله علیه وسلم لونوت بیا مؤمنانوت مؤمنانو خزوت مسله د حجاب دی باندې زما تفصیلی بیان شته هغه ووري د زنانه لپاره حجاب او کم چې وي چې حجاب لازم نه لري دغه رد او حجاب نه کولو کې څه نقصانات دي دا خبره مونږ ټوله تفصیلا ذکر کړې ده الله سبحانه وتعالى په توفیق سره. ګوره شریعت دا غواړي چې د دې زنانه څه وشي حفاظت وشي دا شریعت غواړي بس شریعت دا غواړي چې د دې زنانه په خواوشه چې څوک دي چې هغوی په عزت کې پاتې شي. ډېر زیات دلایل دي په دې باندې چې زنانه باندې حجاب څه دی هغې باندې واجب دی او لازم دی. ښه بس دلایل ګوره ما ذکر کړي دي نو هغه به تفصیل به ډېر نه کوو. اولنی دلیل وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن او وایه مؤمنو ښځو ته چې د نظرونو حفاظت دي کوي او خیال دي ساتي د څه د عورتونو. په دغه آیتونو کې چې مخکې لاړ شي نو الله سوی وليضربن بخمرهن على جيوبهن او روادي چې غټ غټي صادري په کوم ځایونو باندې په گریوانو باندې په گریوانونو باندې او په غاړو باندې نو چې په گریوان باندې صادر راځي او گریوان په الله پټي نو مخ به ښکاری نو مخ به غیر مخ کې پټي کنه. ها الله سبحانه وتعالى سوی وزینت نخ کارکی الا ما ظهر منها مگر که ښکار شي سه عاده نو مفسرین لك عبد الله بن مسعود او امام حسن بصري ابن سيرين رحمه الله دوي الا ما ظهر منها بالرداء والثياب وكم جرح كركي يا غسه مطلب دي ها دغه غخپل دوپټه يا صادر پړونه برقه د کرخ کرش سهر جنشتي بل بدی ایت کی دادی اللوی دول دی نرخ کارکی مگر پلار سخر زوی او بیدی سی مخی تا غایت خو مخ کی تفصیلم بین کرده نکبیل پرز دا مخ پتول لازم نوی نو بی اللہ دل تسنگ دا خبر زکر کئی چی نبی اخ کارکی مگر دادی دی خلکو مخ کی که عام خلکو تم مخ کارکول جایز وی نو بی دادی استثناء بگی سفایده وا بی خوی سفایده نیشتی بل دلیل پی داره دا منگ بسورة النور کی بین کرده والقواعد من النساء او آغا زنانه چی ناس تی دی او نکات ازرنه کی دا زنانه کچر تا کپڑی ظاہری چی کم لپاس کمی زیادی کپڑی دی کدا استعمال نکی نو سا گناہ پیشتی نیشتی مطلب دا شو چی ردوی پا عکس بانی کم زنانه چی دا نکا رغبت لری او خلق بکی رغبت لری نو دوی بس کئی دوی با پرده کئی. بلا مسئلہ بل دلیل دیزی که اللہوی اے پیغمبر اوہ اخپلو بی بیانو تا اوہ اخپلو لونو تا ونسائی المؤمنین او دا مؤمنانو دے خزو طولو تا ہوا ہے یدنین علیہن من جلابی بیہن روادی چی پزن بانی سا غٹ غٹ سادر غٹ سادر دی پزن بانی رواد عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما دا دی آیت پا تفسیر کوئی چی اللاوی دا مؤمنانو خزو تویلی چی دا کورون نوزینو مخونه با پتوئی من فوق رؤوسی هن بالجلابیب دا پاسی نبا دا پڑونی او غرر سادری براواج ویبدین عینا واحدا او سمر سرگی براخ کارکی یوا اغیوی اجازت ورکی نمطلد جاگو دا دین دا پوشیوی دی چی زنانه بانی مخ پتول سی دی اغل عظیم دی. خبل دلیل امام ابو داود رحمه الله در روایت روایت جابر بن عبدالله رضی اللہ عنہما رسول صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احدکم المرأة تاسو کی جکلی و سڑی زنانه غواری زنانه غواری سمت لب دی یعنی نکاو سرکی وختول الالو فا این استطاع ان ينظر الى ما يدعوه الى نکاحها فلیفعل نکا دیکھا تیشی آغیتا آغا زینو تیجن آغید رسا یعنی دا غیر خائص راک کارکی گیو دے پی مطمئن کی گینو ودی گوری دا دلیل لے سنگ دلیل دلیل دارا شخص چیتا مخ پردانا
اجازت با دی ورکو چی دا دین علاوه کتس دی ناروه دی کنه دا غینا بعد دلیل واره ام عطیه رضی اللہ عنها وی چی رسول سلم منگ تا عمر کرده و چی دا غط اختر و دا وڑو که اختر دا منزه دا پارا بتاسو طول زنانه روزی تردی چی کمی پیغلی دی نوی نوی پیغلی شوی دی پرده شوی دی اغوی بم روزی والحویب او کمی چی دا حیز بیمارانی دا غدیم روزی او ویم باب بازو پکی داوی چی یا رسول اللہ احدانا لا یکونو لها جلباب یا رسول اللہ من که باز زنانه دیسی دی چی دا غوی سر سنیشتی سادر و سر نیشتی پرونه نیشتی وی رسول سن بوی چی لتلبسها اختها من جلبابها رازیلی تاو سره او سادر و پرونه دی چان روالی دخبل خور ندی روالی پس ای مسلم گی دا حدیث دی چی نوی جایز نو رسول سن بسویلی چی دخبل خور ندی روالی حدیث که در ازی دید غک کرده امام ترمیزی امام نسائی امام احمد بن حنبل رحمه الله روله دا عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا من جر ثوبه خویالا لم ينظر الله الیه یوم القیامة چاچی بزان پسی دا پینسی رخ کودی کنا دا تکبر دلاسا اللہ بوتا دا قیامت پورز نگوری ام سلم رضی اللہ عنها بانی یر رال چیزاہ دا خوب جو زنانم دیسی کئی وی فکیف یصنعن النساء بذیولهن یا رسول اللہ نو زنانم سکئی آغاو تی یرخین شبرا یولی اشتبازان پسی رکاگی کنا آغاوی اذن تنکشف اقدامهن یا رسول اللہ نو بس خبیب اخکاری کنا سبا پرد زنانوی پا یولی شرخ کودو کدا سوی وی خبیب اخکاری کنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیرخینہو ذراعا لا یزیدن علی بس سیدہ یو سنگل دی رکا گی بزان پسینا خودین دی نزیاتی اما سلم ویرد وی کسی دا مسئلہ زمان طول دا پارا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خزو دا پارا ندا دا مسئلہ سیب دا چا دا پارا دا سڑو دا پارا دا دا فائدہ ذکر کوم و بیا دا وجہ تا ذکر کوم استدلال دا دی حدیث نسنگا خوال دا ایسا تی چی دا گیٹونا پینسی برساتل دا سری واجب دی او نیمی پندی پوری یا نیم پڑکی پوری اس دا پتہ نہیں چیزی دا باز علاقو فرق دے خمونگو دا چیزی دا پڑکی او پندی وائیو دی نیمی پندی پوری مستحب طریقہ دا رسول سموی ازرت المؤمن الى نصف الساق دا مؤمن پرتگ دا مؤمن لنگ دا مؤمن کپڑا دا دی نیمی پندی پوری نو گٹی دی کعبین دیتا گٹی وائیو اس پتنی شکر بلسو کتا بلسوئی نا اکثر دا ملگری بارت روزی نما توی تا دا تک داوی خو پلانی قوم والا دی سو پلانی قوم زمان دا ہر قوم ٹیکر ندا غستی بیا بخپل بگی تا سوچ کوئی چی زمان دا خبری مطلب سرے نو گٹی دی دا دی گٹون برا ساتل سی دی واجب دی بیا دا دی گٹون والا دا نیمی پندی پوری دستا خپل مرزی دا اغور سی دی نیم پندی دا غور دی دا رسول سم طریقم داوا خو واجب سی دی واجب دا گٹون برا کولی کعبینو برا کول دا حتمن دا واجب دی کدیسی دورو کلو بیا گلانگاری گی او پا دی که دا خبر کول چی دا صرف دا منزد دا پار دی ما انزل اللہ بها من سلطان ما تا خودی سے دلیل نرے معلوم کچھا تا معلوم شی یومنگ تا دیو خی چی صرف دا منزد دا پار دی اخو عام خبر دلتا رسول سم عام خبر کردی آگا حدیث که وی ما اسفل من الكعبین من لزاری فهو فی النار عام حدیث دی اخو عام حدیث دی خدا نیچی منزد دا پار مدر منزد دا پار زر بڑا دی سو وی او بیچی سنگ روزی دا منزد پیرا کتکی او زنانو سی جل شروع کرده زنانو بڑی والی دی سڑی بزان پر شرکا کی لاری کسی بھی سپاکی او زنانو سی جل کرده زنانو بڑی والی حالات الٹا شیر حالانکہ طریقہ سا دا طریقہ داری چی سڑی بے اوچت ساتی او زنانو بے بزان پسی بزان پسی بے رکا گیا او دا حسنم دے واللہ لازم چی دا حسن دے
خایسته کله کله زده زوانان یادومه دی زوانانو تی سره وګوري دی زوانانو کی دینداری سره بډیر سخ خوشالي کله کله بدی شي زوانونی دینداری الله ول ډیر سم نور ورکړي بده مخ کی چې کله دته وګوري دی موس کی د دې لباس ته وګوري د دې پینسو ته وګوري چې په نیمه پنڈی د دې ګیری ته وګوري د دې ویختو ته وګوري د دې خبرو ته وګوري سړی وی چې د دې ځوان د خوانه نه خوځېدی دومره خون سړی له ورکي او الحمدلله موږ سره دې ځوانان ډیر دي الحمدلله زموږ سره هغه ځوانان ډیر دي چې ته وګوري نه زړه به دې یخ شي او زموږ سره هغه ځوانان ډیر دي چې ورته وګوري نه تا ته به دین را یاد شي. الله اکبر. پس سلفو کی دیو عالم نہ چاہتا پوسو کو درسی کو یو کس بشراغے وی زمائی او سوال لے دیر زوری آگے وی سے سوال لے وی دا ولی اللہ بسنگ پی جنو سوک بسنگ پی جنو ولی اللہ دا اللہ ملگرے چی دا اللہ ملگرے دے او کنا دے بسنگ پی جنو اولا اگو تیو ازتا تادی کی سوال کے جو جواب مختصر واورا پا تادی کی وی سے جوابی دے وی چی کم کس دتا اللہ را یدو دا ولی اللہ دے اللہ را یدو پا خبر ہونا پس پلی دو سر چی وطو گوری سری تا سوک را یاد چی اللہ را یاد چی دین را یاد چی قرآن را یاد چی حدیث را یاد چی دا ولی اللہ دے الحمدللہ دیسی زوانان زمانگ سرشتی اللہ دی خدیر کی اللہ دی زمانگ پا قوم بانی خصوصی رحمو کی بدی مبارک میاش کی اللہ سبحانہ وتعالی دی زمانگ دا پختنو دنیا و آخرت خیستہ کی مسئلے لرازی و سخپلی مسئلے لرازی چی استدلال دا دی حدیث نسنگ آغا دیسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خزی بسکی کپڑا با پزان بسی راکاگی سمر بے راکاگی یو سنگل چخپی سی خپی پٹی نو چخپی پٹی نو مخ بے اخکاری اب باز ہوئی خپی پٹول سی دی لازم دی لاس پٹول لازم دی مخ سی مخ لازم ندی ناشنا خبر او یو بگنن سب آگا نوے فیشنی نقاب راوتے دیکھنے دی زینا میں نقاب تاو کڑے دیسی دیسی سترگی بمخ کاری روزی مخ کاری پوز مخ کاری خلا مخ کاری خسے پٹک کڑی دا نزنی پٹک کڑی دا او خاول بارس ہوئی زبنگا کوروالا دو آگاری ہوتا کھو پا دین دیر میں ہندی ہوئی داغا نوے حجاب راوت ہے دیتا پردہ ہوئی زبن پا کور کھوئی شری پردہ دا داغا زنی پٹک کڑی دا زن دیم نا پٹک انو نا زن دی پلا سلا پٹک کڑی دا اصل دا فتنو زی کم یو دے اگر دا سترگی دی دا مخ دی دا ننگی دی دا شوندی دی نجی اگر ار سخ کاری پورا مخ دی تا گوری او یو بلتا بگی اشاریم کولیش او ار سخ کولیش او سری پی کپڑا دا کم جینا تاو کڑی را دا زن نا او چی لگه دینداری زیادی شوی دا کم جینا نخلی نا اگم دیسی وقت با اخر اولی گی وقت با اخر دا کپڑا دا کم جینا اولی گی اگر دی شوند نولی گی دا دیسی چی کلا دیدی علکانو سر خبر کئی یا پا دکان که ولادی دا زنانا ولی ازو بلده دا چی علکان خپل تر تا مالکی پا قسم دا کپلا را ولی اگئی چی دی علکانو تا سوچ اللہ دی ساتی زمانگ معاشرہ زمانگ زنانا زمانگ زوانان دی اللہ دا فحاشین لری ساتی اللہ دی زمانگ دا معاشری حفاظتو کی نو دا یو دلیل شو بکی دلائل نورم دیر دی خود دا مختصر دا پورا و حجاب چی دے دا زنانے دا پارا دا دا اللہ و دا اللہ دا رسول اطاعت تے زکر چی عمر چا کرے دے اللہ و دا اللہ رسول کرے حجاب چی دے حجاب دا عفت تے دا پاکوالے دے حجاب چی دے دا طہارت تے ذالکم اطہرو لقلوبکم و قلوبین اس منگو ہوئے کن دا پاکوالے دا زلہ حجاب تقوی دا ولباس التقوى ذلك خير بكم سورة كده خالص سورة عراف ولباس التقوى ذلك خير تقوى ده حجاب ده كان حجاب ده إيمان ده إيمان الله سوي وقل للمؤمنات
او اچا ته مؤمن او خزو ته او دي چې کوم الله سوي وبناتك ونساء المؤمنين خزيدة چا خزيدة مؤمنان بنو تميم خاندان باز زنانه راغلي وي په عائشه رضي الله عنها بس چې کله ورننوتي وي هغو ډېرې نری جامې اغوستې وي نو هغې ورته وي ان كنتن مؤمنات که تاسو مؤمن یي فلباس المؤمنات دا د چا لباس نه دی دا د مؤمنو ښځو نه دی وان كنتن غیر مؤمنات فتمتعن بهن او که تاسو مؤمن نه یی نو بیا ستاسو خپله مرضي ده نو حجاب چې دی دا حیا ده دا عزت دی دا ایمان دی دا پرده ده او دا لازم دی په هر زنانه باندې حدیث کې ګوره یدنین علیهن من جلابیبهن په ځان دې رواچي څه غټې غټې سادري ذلك ادنا ان یعرف دا ډېره نږدې ده چې دوی به وپېژندلې شي فلا يؤذين نباتا ولكيجي سبحان الله چې غټي صادري په ځان راواچولې الله وي ذلك ادنى ان يعرفن نو خلق به وپېژني چې دا د درنې کورنۍ سره تعلق ساتي فلا يؤذين نو څوک به نه تنګي څومره ښایسته خبره د دې غټ صادر د لاسه به وپېژندلی شي چې د کوم کور سره تعلق ساتي درنی کورنی سره فلا یؤذین بیا به څوک به نه تنګی او چې دا لنډ پړونی او دا تنګې لنډې جامې پته لګي چې کورنۍ برابر نه ده د دې زنانه په لاس کې ګورې د ټول کورنۍ عزت دی ورېښه نو زنانه له پکار ده چې کلم بهر ته وځي ځان ته څوک مخامخ کې خپله کورنۍ خپل خاندان خپل پلار خپل رور خپل زوی خپل خاون دا ټول دی مخامخ کې چې زما د یوې غلطۍ د لاسه ګورې دا ټول خاندان تباه کېدای شي خصوصي نصیحت دی زمونږ خویندو ته چې د پردې په مسله کې ډېر احتیاط کوئ بله مطلب بله معنی به کې دا پرته ده چې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به زنانه د قضا حاجت لپاره کله وتي د شپې به وتي نو دی منافقان وبسیجل کو دا منافقان به بلارو کوسو کې ناسو او د زنانه به تنګولې او د غوی به دا سوچ چې دا وینځي دي کسه نو د وینځر تنګول نو په وخت کې سوک نه لري ځکه چې کمزوري به وي او آزاد خزه خو سوک نشي تنګول ځکه چې خاون به وي رونه به وي پلار به وي را به شي جګړه به وکړي دا به وکړي دغه به وکړي نو دوی به د زنانه تنګولي نو الله وی چې کله دوی دا غټي پړ غټي صدرې رواچي په ځم باندې غټ پړونی نو پته بولږي چې دا آزاد خزه ده فلا یؤذین نو به به سوک نه تنګي وکانا الله غفور الرحیم او دې الله بخانه کونکي رحم کونکي لئن لم ينتهي المنافقون کچری من نشو المنافقان والذين في قلوبهم مرض او كسان چې په زړونو داوي کې بيماري ده کدوې د خپل کارون نه مننه نش او بیا ملي یو ضرورونه رکور کول پیغمبر ته او مسلمانان تنګول او د ناکار حرکتونه کول ګور دې چې بل فائدہ د زنانو د تنګول او دا ناکار حرکتونه کول دام دا چا کار دی منافقانو کار دی ګوره والذین فی قلوبهم مرض او مخ کتیر شو فیطمع الذی فی قلبه مرض بیماران اللہ جی پر مونږ پر دی رواج تا بیمار بتا کلنا کل دا شپیتو کالو پر عمر کم وینی د شپیتو کالو په عمر کې بم دا بیمار ویني او زما خواته دا مسله راغلی و زه په خپل گوایم اکس د مسلې حل معلومو چې منګه سوکو
مسئلہ سدا سدا معلومات کول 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 مسئلہ دار چی زما پلار زما پکا شرور بانی مہیندے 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 مطلب عاشق دے پی اغبل امینہ نہیں اما کم چی عام پلار دا بچو سرک نا اغبل امینہ دا بدکاری اغا پلار مہیندے بچا پزوی یو سڑے خوی دا اوری دری ما زد خبر کو کس ما سر ناسو خواہ کی زما سر خواہ کی ناسو او غدا خبر ہو کرزم اور مخ کی دے پاگو یو مہین دے نو بس دا غصر ہوئی دا بدکاریانی کئی جے دا اسی دا ٹوڑی ہر ساغل اور کڑی دا بدکاری پر مقابل کی دا خبر می دی پر روست چی دا بیماری دا انسان دا دیسے حد پوری رسی چی ہوش و حواس دا دیسے شی اگر دا خوری دلی شیوی دی چی او کس دا مور سر زینا اکڑا زیادہ اوکو دا خوری دلی شیوی دی کن خواہی او سلی دا چا سر زیادہ اوکو لور سر اوکو دی مخبر زکر اوو تو دا خورزو سر اوکڑا او دیسے دا کی خود دیز گوائی ما ز چی پلار مہین دے بچا باندی پزوی باندی دا پلارو کی ننداری کول جنکو تا کیناسته الکانو تا کیناسته دا کار دا چا دے دا دا منافقانو دے نو پا دی لارو کسو کی مکینے رسول سم پیو لاربانی تیرے دو صحابہ کرام ناسو رسول سم تیل تا مکینے ویا رسول اللہ مالنا من مجالسنا بد یعنی منگ بلازم کینو زکر جنور تنگ شو رسول سم جی کینے نو بیادا لار حق ادا کیوی دلاری حق سرے نو دیر خبری ذکر کری او دا چی دستر گو حفاظت بکوی پا لارا بانی جنی تیری گئی تا بنا گوری پا لارا او خیستا لک تیری گئی اتا مگورا نو زمان دیکی دیسی دیر دی بازار کی گرزی دستر گی بے ڈوبی ڈوبی توری کھڑی کتا بزی برا بزی انسان اللہ کلنا کل زخ زخ پل زانی دی اخپلو وڑو سا چی تا بازار تلار شما نو التا با دی بازار کی دیسی یو میند لزان تا سوچی کم جرا خلق باید دو بارکی سو بی تسلی دی پا دی ورکم زیم زا خواه کرا سر خزر والی دی خلق موجزه دی وڑو لسو دا آخری زان را تا بد کارش چی دا خلق بو سوی جی دی سکی دل تا گرزی دی سد پار راغلی او دا زوان شیر با یک یوازی پا سوونو جنکو که با دی کت زی برم دا تو رو دا مارکتم ن زنم دیسی غره کلو کتاو چی سنی دیدی تو رو دا مارکتیم نیدلی که نا دیکم دا غاز مریلی دیدی که نیدی دا دقیق دنیا شید اولی یادو بیل شرمخاند شرمخاند پردو زنانو تا گولی او خواد دیدل تا مطمئن ناست دی جنکو بسی گرزی پالکانو بسی گرزی اول تا خز یوازی ناست دا لنه یر پکارز چرا از سکو ما دیسی ما سرم کی دیش دیس رای و خبر مال مخی ترال دا لارو کی دا ناستا لارو کی دا ناستا خیو دا عدب دی چی جنکو تا مگوری الکانو تا مگوری دویم دا عدب دی چی دیسی کار مکوی چی سڑی پی سخ کاری سپخ کاری زمان دا باز بولی گی لوی لوی سڑی با یو بلتا بانم شوی لو چا تول لگو لبا کئی لی دریم دی کریم دی دری دا دا چگی با جوڑی شی یو براو شی بل بو چل که با دی بانت بیر آواد شی دیمه دا نور قومونو والا خلکو بوری خاند چی دا پرزول کوئی زلم دیر شوی دا پرزولو تا دن کمره که پرزول کوئی جیسا کوئی خوص پر لاره که پرزول او بید دا گپ شریعت گوری دا دی گپ اجازت نور که چی بایی که سی استعمالی گی بایی که لاس استعمالی گی زکر چی دید لاس جنگم که دیش او شوی دا دیسی یو بل پرزی را پرزی یو بل سروران شی پرشتیا چنگ شروع کی نو دا یو عدب دے دا لاری چی پلار که دیسی کارو نمکوی چی داغی دلاسا سڑای پی سخ کاری سڑای پی سپخ کاری او دا طولی خبری گو رزی تاوستا پا دی کوما چی لازم تاو سرائی و محبت تے گو رے او دا خبری دا ساتی چی عالم دا امت او دا قوم او دا معاشری دا پاردیسی لکا پلار چی
د بچو لپاره نو پلار چې کله د بچی نه خبرې پټی کې او نصیحتونه وته ونی کنه بچی څه شي هغه تباه شي ختم شي. زه به هر خبره تاسو کوم څه چې ما لیدلی دي هغه زه تاسو بیانوم او تاسو نه هم تپوس کوم چې تاسو سری لیدلی چې موږ د دې بیماریانو حل پیدا کړو. زمون په دې قوم کې څه څه مشکل راشه پلانې ته وای پلانې ته پلانې ته ښه اوس موږ ته څلور بیماریانې راووتې مثال راشه اوس بیماریانې خو معلومې شوې اوس د دې بیماریانو څه معلومول غواړي علاج د قرآن او د حدیث په رڼا کې. دا زما تاسو سره محبت دی ځکه تاسو هره خبره کوم او چې څو پورې دا خبره موږ واضحه کړې نه نه هلې نشي راوتې. نو په دې بازارونو کې پالتو مګر ځئ بازارونه بازارونه دا د شیطان د مقابله زیده او جمعتونه د چا د مقابله زیده د مؤمنانو د دیندارو خلکو. نو بازار ته چې کله ضرورت راشي زی زمونږ د یو کس به بازار ته روان لکه کلي ته ځي اوس یو به رواني واته اوس نور رواني او ټول چې لاړ شي یو کمبل را روان کړی د اته کسه چې لاړ شي سلو چې اته به سم ډېر سامان راوړي اته اوس راغستې یو کمبل راغستې. نو ګوره زه صحیح شو د دې یو ضرورت شو د یو ضرورت دا بل اوس په چکر لاړو خو دې وتو ته څه ضرورت دی چې په بازار کې ټول ګرځي په یو ځای که صحیح ده دا به ښه خلک موږ به بدګماني نه کوو خو نور خلک بدګماني کولی شي که نشي کولی کولی شي چې څه ضرورت دی چې دا علاکان دا علاکان دا ځوانان په دې بازار کې دومره ډېر په یو ځای کته ځي او بره ځي. نو بس خبرې دي سي چې د هغې د لاسه قوم ته بیا خلک په سپک نظر ګوري د هغې د لاسه د انسان عزت کم شي. نو دې سي کار مه کوئ چې د هغې د لاسه د مسلمانانو عزت کم شي د هغې د لاسه د قوم عزت کم شي. دې سي کار نه ځان لرې سات. الله وایي که چېرته دا منافقان او ټولو دغه طریقه عامه ده طریقه یې جوړه کړې ده. نو احتیاط دي که ښایي چې کم سړي ضرورت وي هغه لاړ شي له هغه سره یو ملګری لاړ شي هېڅ خبره نه. ایرپورټ کې هم دغه خبره څنګه چې تا ووي ایرپورټ کې هم زنانې خلک ځي راځي د جاز نه زنانه راکوزیږي جاز ته خیږي او دا خلک ډېر را جمع شوي نو هم ښه نه ده سړی به ښه نه ښکاري. او نو خو موږ هم ته قو ها که زه ورسره هم د کم ځای پورې لاړ شه ایرپورټ دروازې پورې ورسره تلی شي. زموږ د پښتنو ګورې دا یو طرف موږ صحیح ده چې خلک وایي چې ولې پښتانه راځي خو دا د پښتنو ښه عادت هم دی لکه دا د پښتنو ثقافت دی دا د هغوی هغه رواج دی چې یو سړی رخصتیږي نو ټول به ورسره ځي یو سړی راځي نو ته به مخې له ځي. دا خو اوس کمزوري شو پښتانه دا که هغه زاګه پښتانه وی که نه هغه پوخانی ټول کلی دی سره ځي والله چې سره ټول کلی ځي دومره مینو په یو بل. خو موږ وایو صحیح ده خو بعض ځایونو کې دا مینه ډېره نه چلیږي بس ځینو کې سړی موقعو ته ګوري دلته زنانه ډېرې دي دلته ماشومان ډېر دي دلته عام خلک ډېر دي بیا سړی احتیاط کوي الله سبحانه وتعالی موږ خپل دین باندې پوه کړي. الله وایي که چېرته دا منافقان من نشو او دغه دا په زړونو کې چې بیماري ده والمرجفون في المدينة او دندور کون کې په مدینه کې لنغرينك بهم نو خام خراتیز بکو منگتا پا جنگ دا غوی باندی ثم لا یجاورونک فیا الا قلیلا بیا با نشیو سیده دوی تا سرا باغی کی مگر لگ کدوی غلی نشو کدوی غلی نشو نو اللہ با دا مسلمانان را گرم کی دا دوی پا د دوی سره په جنگ کولو باندې نو بیا په مدینه کې پاتې نش ملعونین لعنت بکړې شوی بدوی اینما ثقفو کمزه چې موندلې شي اخذو وقتلو تقتیلا وبنیوې شي او وبوجلې شي بوجلو سره سنت الله فی الذین خلو من قبل
پشان د طریقې د الله باغ کسانو کې چې تیر شوی دی مخکې ولن تجد لسنت الله تبدیلا او هیچری با و نمومی د طریقې د الله د باره بدلی دل د الله طریقه نه بدلی یسألوک الناس عن الساعه تپوس کې استانه د خلک په باره د قیامت کې مشرکینو به تپوس کو د قیامت مبارک ډیر يهوديانو به کو خدا به ټول سره پاره کو استهزاء په تور به کو کله ورځ قیامت قل تورتو آیا انما علمها عند الله یقینا علم د قیامت د الله سره دی دغه جواب رسول الله سلام ورکړو چاته جبريل عليه السلام راغلو جبريل وتوي رسول الله ته مت الساعه قیامت بکلی رسول الله ته مل مسؤول عنها باعلم من السائل اچانه چې تپوس شو د دسره د دې تپوس کوونکی نه زیات علم غونشتي دی بارک ولكني ساخبرك عن اماراتها خو زبر ته دغه سوې ما نه خبرته بیان کوم شریعت وخت نه دی خولې چې قیامت به کله راشي خو دومره دی چې علامات خولې چې کله دا علامات تاسو ولیدو نو پوه شئ چې قیامت څه دی نږدې دی به دې ستی چې قیامت په دوه قسمه دی یو د هر سړي خپل قیامت دی او یو عام قیامت حدیث کې راځي چې کله یو سړی مړ شي فقد قامت قيامته نو ده قيامت راغ ده قيامت او يو عام قيامت يوم يقوم الناس لرب العالمين تو خلق بودري الله سبحانه وتعالى بيد قيامت علامات بدو قسمه دي ولا او س غت غت علامات بالكل قيامت تني جدي راجي او په وکیل یو علامه من دره کار شي او غټ علامات سودی لس رسول سموي وي دا وخت بوري قیامت نشي راتلی چې سو بوري تاسو لس علامات نه لیدلي شماروي ها نور د مغرب نه راخته دجال امام مهدي عيسو عليه السلام دابة الأرض اليمن بغور روزي ها لوجي جوج ما جوج ها خصف بالمغرب وبالمشرق بالشرق لا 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 انا خصف بمشرق وبمغربك زمكن انا وتا دا علامات رسول سم ذکر کړی شو شو ټول لس د دین علاوه وړي نه خېری او په دې باندې الحمدلله زما بیانات مشتي تفصيلي د قیامت علامات هغه وره وړه علامات غالبا راخکار شي وي دي وړه علامات د قیامت غالبا راخکار شي وي دي نشته نشته علامات په دغه یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث جبريل چې مونږ وی پای کې رسول سم ذکر کړی دی چې یو بګیدار چې بيزو غړو ساتلو ولا بسو کی دنګ دنګ بلډینګونه به جوړي بيزو غړو ساتلو ولا خوانو ساتلو ولا بمال دارش نو سبحان الله وس بالکل د علامه راخ کنه د کته سو عربو ته ګوري چې دی به خوان ساتلو وس مال دار دی یا زمونږ په علاقو کې چې به غړي بيزي ساتلو یا غواګانی او میخه به ساتلو هغه خلک سدي اغمال دارش يتطاولون في البنيان دنگ دنگ بلدنگونه بجوڑی دق خلق او بل علامه رسول سم دا ذکر کرده چه مور نبا داغی مالک پیدا کی
یا دا غی مالک بتی پیدا کی او دا غی تفصیل کس من کڑو پری تفصیل بدر سنی کم کڑو چی دا غی مطلب داری چی قیامت تا بنیج دی دا مور پلار نافرمانی دوم رڈی رش چی کلی او زنان بچے روڑی نداب بچے دیکھو بچے پا حقیقت کی خلکا لکا مالک چی تی پیدا شو زکی چی سبال بدا ہم دقا بچی غریب تناستی دا غریب بہت ناستی جاگہ ہوتا سوئی چی زز ظلم جاتے ہو سر کئی دا جواب نیشی کولے آگا چی سواری اقابہ کئی نو علم دا قیامت دا رچا سر دے دا اللہ سر دے اصل مسئل دا ندا چی منگ دا معلوم کو چی قیامت پکل رائی چی اصل مسئل دا دا چی منگ کڑی سری دا قیامت تا پارا پر رسول زم بسی اوکس رائے گا سادنگ انسان و یا رسول اللہ مت الساعہ قیامت کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما عدد تلہ ستہرے جو رکڑے گا جیتا پوچھو نکی وی دیر تہرے میں نرکڑے خو ولیکنی احب اللہ و رسول اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت کم نور خود اسے خاص دا غنیشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ نجیتا دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت کے قیامت پورز بم دوی سرائی دا پاسل کیا غر تیرے کرا خدا دا صحاب کرام وغا عجزی وسی ہوئے ویسا تیرے خمانے دے کرے حالانکہ دا خا غر تیرے دے چھو سڑے اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی دا دین ابل غر تیرے تا اس تا معلوم دی نو قیامت تا پارا تیرے دا غا عظیم ورزی دا پارا محنت و کوشش اللہ جی مگل طاقت راکی وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ تَكُونُ قَرِيبًا او سب وکڑی تا چی شاید قیامت بینیز دی تا تا سب پتا دوئی کی دیش قیامت سی کی دیش قیامت نیز دی اِنَّ اللَّهَ لَعَنَ الْكَافِرِينَ یقیناً اللہ لعنت کرے دے بکافرانو وَأَعَدَّ لَهُمْ سَعِيرًا او تیر کرے دے دا غوی دا پارور لمبوالا خالدین فی آبدا ہمیشہ بی اغی کی ہمیشہ لا یجدون ولیا ولا نصیرا نبا ممیدوی دوست او نمددگار یوم تقلب وجوهم فی النار پا کم اور چی اڑولی راڑولی کی گبا مخونا ددوی پا وور کی نا مخونا با اولی اڑولی راڑولی کی سیزر را پارا پا دی کم تازو پا سوچ کی شوی چی ولی بارا نور سر پارا خو عذاب دے خدا کلی چی سڑے چرک شور کی غوخ سر دشا مدید مخون اوڑی روڑی پو اور کیولی یادو بیل یقولون وی بدوی یا لیتنا ہی ارمان دے قیامت دا ارمانو نورز دے گولی او دا افسوسو نورز دے او دا غمونو دا مصیبتو نورز دے زمان الحمدللہ پا دی باندی دو دی کدری بینونی دا قیامت دا ورزی ارمانونا اغاو آوری او بایی که ما اغا ارمانونا طول لجمع کری دی کم چی با کئی دا قیامت پا ورز جهنمیانی عام انسانان اغا طول مگر جمع کری دا اللہ بتوفیق سر دا دین مخ که چی دا اغا ارمانونا سڑی بیالتا کئی دا غین مخ که اللہ تروجو او دیسی جون تیر اول لکه سنگ چه اللہ غواری او چه کم طریقه مکتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی نو یو ارمان بدا غوی دائی یقولون ویبا یا لیتنا های ارمان دی اطعن اللہ و اطعن الرسول چی منگا تابیداری کڑے وید اللہ او منگ تابیداری کڑے وے در رسول پا دی بسی او بی ارمانو کی دا چی وہ سی سوکوئی نو خلقوئی دا وابیان دی سی دی وابیان دی وہ سولنے منی
و چې څوک وي اطیع الله و اطیع الرسول نو دا بد مذهب دی او بے مذهب دی او بے ادب دی او د قیامت پر ورځ به همدغه چغې بیا وایي یا لیتنا اطعنا الله و اطعنا الرسول. بل څوک یې ذکر کړی چې ارمان ما اطاعت کړی دی یو مذهب د یو ملا د مشر صاحب د سابیاغ صاحب د پلانی پارټۍ مشر د پلانی جمعیت مشر دي چې پکې شتي نه ټول سارمان کوي اطعنا الله واطعنا الرسول وقال ووي بدوي ربنا اي رب زمنك إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا يقينا منغا تابداري كرواد سرداران ومشران اخبلو دا بماري وبدويك روانو بچا بسي روانو بمشرانو بسي بسردارانو بسي ديته چه تسوچوم نده کرده چه لازه چه بكم مشر بسي رواني ما دا زجی با کم سردار پسی روانی ما دا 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 خبر دا قرآن و حدیث نا ثابیت دا او کنه دا نا خود پلار نکلار بوی نا پریدی پا دی بند الحمدللہ منگا خط تفصیل کرده امخ کی خصوصا با کم صورت کی صورت البقره کی حال تا تفصیل تیر شده او پا خلکو بانی رد کم چی دا پلار نکلار رانی ولی او دا غیر پار قرآن و حدیث هم پریدی نو دوی وی د قیامت پر ورځ به دا چغې وایي چې موږ تابعداري کړې و د خپلو مشرانو دنیوي او که دیني مشرانی فأضلون السبيلا نو ګمراهي کړو موږ د نېغې لارې نه. امام شوکاني رحمه الله د دې آیت لاندې لیکلي وایي دا آیت د تقلید په رد کې ډېر لوی دلیل دی وایي چې ته به په چا پسې داسې بغیر سوچ نه او بغیر فکر نه نه ځي بلکې په هره خبره کې به څه کوې سوچ به کوې دلیل به ګورې هسې به نه ځي په یو سړي پسې ته روان څه چل پلار نیکه ویلي نه په دې خلاصۍ نشتي. ربنا ای رب زمنګه آتیم ضعفین من العذاب ورکا هغوی ته دو چنده د عذاب نه ولعنهم لعنا كبيرا او لعنتك باغي باندي لوي لعنت. يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تكونوا كالذين اذوا موسى مكيكي بشان داغ كسانو چیتن کڑے او موسیٰ علیہ السلام. تا سو با دیسی نا کوئی دا زینب دا نکاو دا زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ دا وعدہ دا مسئلہ نو خلقو خبر دیری زیادی کڑے او منافقانو پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتعانون لگول اللہ دا آیت نازل کو چی تا سو بگو رخپل پیغمبر نتنگوی لکا سنگ چی چا تنگ کڑاو لکا سنگ چی بنی اسرائیل و موسیٰ علیہ السلام تنگ کڑاو اسے طریقہ ہوا چاہوی پتن کرنے آگو دیری زیادی طریقے قسمہ قسم مطالبات پاگا پوری خندہ کول پاگا باندی عیبون لگا چی پا دبانی دا بیماری دا پا دبانی دا بیماری دا پول مقصدی پا کسو دا چاہ تنگول دا موسیٰ علیہ السلام تنگول. فبرواہ اللہ مما قالو نو بچ وساتو اللہ غا دا خبرنا چی اغوی پسی کولی وکان عند اللہ وجیہ او اغب نزد اللہ مخوریز دا اصل کامیابی دا جی تا مخوریز شی دا چا پنیز دا اللہ پنیز. یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اتقوا الله ورقيد لنا كتازو خير كده بقرآن كده خبر دير رزي اتقوا الله زي پا زي زي بنياتي ما سلم ده غدا ده اللانا يرنا چه اللانا ويري ده هر سبرا برشو بنياتي ما سلسة ده ده اللانا يرنا چه اللانا ويري ده هر سبرا برشو.
وقولوا قولا سديدا. اوای وینا برابره برابر ویناغه کم چې شریعت سره برابر ده، یعنی د ځان نه خبرې به نه کوي، حق به وای که د هر چا خلافی. یصلح لکم اعمالکم، برابر بکی تاسو لرا عملنا استاسو. ويغفر لكم ذنوبكم، او ببخي تاسو تا گناهنا استاسوكو. ومن يطع الله ورسوله، او چاچی تابداری وکرد الله او درسول داغا، فقد فاز فوزا عظيما، یقینا کامیاب شو په کامیابی لوی سره. یطع الله ورسول، بیا خبر ذکر چې چا طاعت کو د الله او د الله د پیغمبر، کامیاب شو دی په لوی کامیابی سره. الله دې مونږه کامیاب کړي. اوس دې نه بعد الله سبحانه وتعالی د امانت مسله بیانې، چې دا قرآن دا شریعت دا ما ول رواغستو ورکول می اسمانونو لا او زمکی لا او غرونو لا خواهو تینکارو کو. ولی تینکارو کو؟ چی زمانگ طاقت نیشتی پا دی باندی، منگ نیشو دا امانت سر ترسوله، نیشو منگ دا بوج نیشو چتاوله. اغتو مخلوقاتو داوی جمادات هم خبری کولی شي، هم احساسات احساسات دغوی کیدی شي، او موږ ته خو چې شریعت سوی زموږ په ایمان دی. لکه رسول صلی الله علیه وسلم د پاره منبر جوړ شو، نو کم د کجوري په ویخ باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم ودرېدو، هغې پسې بیا جړل. صحابه کرامو موږ آواز واورېدو، زموږ په ایمان دی، زمانگا پی ایمان. بلکہ اللہ سوئی سورة الحشر کی، لو انزلنا هذا القرآن، کچھتا منگنا نازل کرو دا قرآن، على جبل غربانی، لرائیتو خاشعا، لیدل بیتاغا عجزی کونکے، متصدعا من خشیت اللہ، ٹکڑی ٹکڑی شیو بود اللہ دی یارینا. تو انسان دے جب انسان بنے اثر نکے، دیسے بدبخت بکی چی دے قرآن تا نیسی قرآن پہ اثر نکے، قرآن تا نیسی قرآن تا چیتا ونے جڑل، قرآن تا نیسی خوچتا ازرکی دا سوچ را نگے چی دا خبری خو اللہ ما تکی، دا خبری خو طول زمان دا کامیابی روانی دی. ندیزی که اللہ دا خبر ذکر کئی، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَ، یقیناً منگا پیش کو امانت. امانت تس امانت دا دین، عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، پاسمانونو او بزمکا، وَالْجِبَالَو بَغْرُنُو بَانْدِ، چی دا امانت تا اللہ وطوی فديب عمل كوي سم خيال لي. فأبين أن يحملنا، ننكارك وغيد دينا تيبور تكي دغامانة، يلا ويمن غينيش أو تنكارك ويريدو. يو حديث كي دار عزيزي دا غر أم دالله دا عذاب نيريج، وچی زمانہ کانی خلکو جدا کری دی او مات کری دی، دا غین بوتان جو کری دی، سنا اللہ بی باغ گناہ کی رو ننیس. دا غٹ مخلوقم گرد اللہ نیری، دوی وی اسمانون مو ازمکی مو غرون مو منگا نیشو اشفاق نمین، اویری دل دا غین وحملها الانسان، او پور تکو دغا مانت انسان. انسان ویزا بے واخلہ موائی
وذكر الله سوي إنه كان ظلوما جهولا يقينا دغ إنسان ظالم دي أو جاهل دي إنسان كده نده صفت بروت دي ظالم دي زان سر ظلم كي دي گناون والا تو گره دي زان سر سوم غر ظلم كي سره بوی دي زان سر سر سوك ظلم كوله شزاو كن زمان دا بدنونو که دا طاقت شتی جی جهنم ورد تینگ شی نیشتی دا کمزور بدن جهنم تا بوا ظلم نی رخ بزن سر ظلم شو دا انسان ظالم دی نبویگی پا خپلا فایده بانتی نبویگی پا دی چی زمان کامیابی پا سکی دا اللہوی دی ظالم آغا امانت رواغستو جهول بے جاہلوم دی انجام داشو ليعذب الله المنافقين والمنافقات چه عذاب ورکی اللہ منافقان سلو منافق خزتا والمشركين والمشركات او مشركان سلو مشرك ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات أو مهربان بوكي الله ومؤمنو سلو ومؤمنو خزو وكان الله غفورا رحيما أو دي الله بخنك رحمك ونك يعني ده غامانة إنسان واغسط ابھی اپا انسانان خطوری او شان ندی کنا منافقان پا کم دی مشرکان پا کم دی مؤمنان پا کم دی ہر یو تا با داغا غبتلا داغا دا عمل غبتلا غبوتا ملاوی حدیث ارچی دے زمونگ دا صورت تا و زمونگ دا درس اختتام تا ورسی دو انشاءاللہ سبابا مخی صورتونا پورا کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی پا قرآن و حدیث بانی هذا واللہ عالم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.